نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي زدني علما. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. The AVT خبر گرانو کتونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د نیکو بیبیانو د سیرت په سلسله سره چې زمونږ کوم پروګرام روانو سلسله وار، په نن مجلس کې به موږ د یو بل عظیم شخصیت د ژوند حالات مختصر بیانو. حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دوی ملور ده. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره ډیره مینه ده. د دې ژوند به موږ نن خپل خویندو میندو ته وړاندې کوو. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د دې لور تربیت څنګه کړو، د دې پرورش څنګه شویو، دا یو لویه نمونه ده. د دې پروګرام بنیادی مقصد د داسې عظیمو زنانو ژوند په خپلو مجلسونو کې بیانول دي چې د هغې په وجه باندې به زموږ په معاشره کې ډیر سکون راځي، او د دوی د ژوند نمونې او مثالونه چې کله بیانیږي نو په دې کې زموږ دپاره یو ډیر لوی درس دی. خصوصا ازواج مطهرات، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لوڼه، او دغه شان د اسلام عظیم زنانه چې د هغې یو لوی شان و، چې کله دا شان او د دوی دا احوال د دوی حالات بیانیږي نو د دوی نه به زموږ د موجوده دور خویندې میندې یو لوی سبق اخلي. او چې کوم اثرات زموږ په معاشره کې د سوشل میډیا په صورت کې مرتب کیږي چې په هغې کې ډېر منفي اثرات دي، نو د دې اثراتو کمولو دپاره هم د دې پروګرام سلسله چلول شوې ده چې داسې قسمه زنانه او داسې قسمه عظیم شخصیات هغه مخې ته موږ راوړو، د هغې ژوند بیان کړو، او د هغې د ژوند نه چې کوم دی نو ښکلي ښکلي مثالونه بیان شي چې زموږ د خویندو میندو دپاره به کې یو لوی مثال وي، یو لوی نمونه وي، یو لوی سبق وي. حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا د رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوی ملور وا. د رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشر لور زینب رضی اللہ عنہا وا، او د زینب رضی اللہ عنہا نا دری کال کشرا رقیہ رضی اللہ عنہا. رضی اللہ عنہا یو لوی خزدا، یو لوی مقام دے. رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سره ډیر نږدې وا. رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د دې ډیر ښکلی تربیت کړو. چې کله حضرت خدیجه رضی الله عنها ایمان راوړو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نبوت اعلان وکړو نو هم په هغه ړومبنو زنانو کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لوڼه هم د حضرت خدیجه رضی الله عنها سره یو ځای د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خدمت کې حاضر شي، او ټول یو ځای د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیعت وکړي. یعنی دا هغه زنانه دي چې قدیم الاسلام دي. د قدیم الاسلام نه مطلب هغه زنانه چې هغې د اسلام په شروع کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم په د نبوت په اول ورځو کې چې کله د نبوت اعلان وشو نو د ایمان راوړو. چې څنګه نور مسلمانان چې کله به په اسلام کې داخلېدل نو قریشو او اهل مکه به ورته ډېر تکلیفونه رسول، هم په دې طریقې سره کله به چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نږدې رشتہ دار هغه به چې کوم نو کله به د اسلام دایرې ته داخل شو نو هغه به هم ډېر په تکلیف کې اچولې کېدل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ړومبی صدمه په دې صورت کې ورسېده چې کله دا آیات نازل شو، تبت یدا ابی لهب، د ابو لهب په مذمت کې الله تعالی چې کوم نو دا سورت وړو کې نازل کو چې مات شي لاسونه د ابو لهب. نو په دې باندې ابو لهب ډیر زیات غصه شو او
د غصه اظهار په دې انداز سره وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دولونه د ابو لهب په دو زامنو باندې کویدن وی، یعنی صرف نکاحونه شوی وو چې په دې کې یو رقیه رضی الله عنها وا او بل ام کلثوم رضی الله عنها وا، عتبه او عتیبه دا دو زامنو د ابو لهب، نو هغه خپلو زامنو ته په دې انداز سره تاکید وکړو چې تاسو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی دواړو لونو ته طلاق ورکی، او چې تاسو ترسو پوری طلاق نی ورکړي نو زه بس تاسو مخونه نه ګورم. نو په دې انداز سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه خاندان ته یو لوی تکلیف ورسېده. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لونه د دین لپاره د اسلام لپاره پرې خودلې شوې، رقیه رضی الله عنها هم په دې کې شامله وه. نو دا یو لوی صدمه وه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لپاره. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دې باندې خفه وو. سلګ وخت بعد د حضرت عثمان رضی الله عنه بارکی به تورې وحي الله تعالی چې کوم دا خبره نازله کړه چې د رقیه رضی الله عنها نکاح دی حضرت عثمان رضی الله عنه سره وشي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم په دې رشته باندې ډیر زیات خوشاله وو، او دا د عربو یو ډیر ښکلی جوړی وه، او دا ښځه او خاوند به چې کوم دی نو عربو په خپلو اشعارو کې ستایل، او د دی د دواړو د برابرۍ او د حسن او د جمال به باقاعده په مکه کې تذکیرې کېدې. الله تعالی د هغې په بدل کې رقیه رضی الله عنها تا، یعنی د هغې تکلیف په بدل کې الله تعالی هغې ته دومره لوی اعزاز ورکړ چې د حضرت عثمان رضی الله عنه په زوجیت کې دا داخله شوه. ډیر ښکلی ژوند د دوی تیریږي. په پنځمه هجری کې چې کله د هجرت مدینه د هجرت حبشه حکم راغی، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپلو ملګرو ته دا مشوره ورکړه چې تاسو حبشی ته هجرت کولی شئ ځکه چې دلته دا تکلیفونه د برداشت نه بهر دي. نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګري په لوګو لوګو جماعتونو کې داسې په ګروپونو کې روان شو. په دې کې لومبۍ قافله وړه قافله چې وه، نو په هغې کې رقیه رضی الله عنها او حضرت عثمان رضی الله عنه چې کوم دی نو هغه شامل وو، او په دې طریقې سره هغې حبشې ته هجرت وکړ. ډیر وخت لاپته وو، چونکې د سفر د سهولیات د نن زمانې په شان نو، په عامو سورلو باندې د مکې نه حبشې ته تلل دا یو ډیره لویه فاصله وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم با په دې دوران کې د دې دواړو باره کې فکرمند هم وو، او دعاګانې به ورته هم کولې. بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم با وخت په وخت چې کم خلک په دالته راتلل د ایتوپیا او د حبشا د طرفنا، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د دې خلکو پوښتنې کولې، او د دې خپلې لور باره کې به تپوس کولو چې زما د لور او زما د کم داماد چې دی حضرت عثمان رضی الله عنه د هغه باره کې به پوښتنه کوله چې د هغې څه حال دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په خپلو مجلسونو کې دا تذکره کوله د رقیه رضی الله عنها او د حضرت عثمان رضی الله عنه د هجرت باره کې چې د حضرت لوط علیه السلام نه بعد د خپلې ښځې سره دا لومبۍ هجرت ته چې په اسلام کې حضرت عثمان رضی الله عنه وکړو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د حبشا د طرف نه څوک راتل نو تپوس پرې کولو چې د هغې څه حال دی. یو ځلې د قریشو یو ښځه هغه د حبشا نه راله، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته تپوس وکړو چې آیا تا زما لور رقیه رضی الله عنها خو نه ده لیدلې؟ هغې ورته وویل چې ما دواړه لیدلي وو چې هغه په سورلی باندې سوره وه، او حضرت عثمان رضی الله عنه چې کوم دی نو د هغې وروستو روانو، او دواړو چې کوم دی نو سفر کولو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دواړو ته دعاګانې وکړې، او د دواړو یې ډېره ښه تذکره وکړه. چې کله مسلمانان په ښه حالات کې شو او ښه حالات رالل، نو مسلمانان چې کوم حبشي ته تللي وو د هجرت په نیت سره هغه خلک هم واپس رالل. نو حضرت عثمان رضی الله عنه د حضرت رقیه رضی الله عنها سره اول د حبشي نه مکې ته راغلو. چې کله خبر شو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینې ته هجرت کړی دی، نو دوی دواړه فوراً مدینې ته په هجرت سره لاړو د هجرت په نیت سره. نو دا هغه خلک دی چې دوی ته د دو هجرتونو
ثواب ملاو شو یو هجرت د حبشي او بل هجرت د مديني حضرت عثمان رضی الله عنه په مدینه کې د رقیه رضی الله عنها سره ډیر خپل وخت ورو په دې دوران کې د حبشه د سفر په دوران یعنی د الته کې د قیام په دوران کې د رقیه رضی الله عنها یو زوی د عبد الله په نوم باندې پیدا شو یعنی د هغه په اولاد کې د عبد الله تذکرہ راځي او په دې نسبت سره با رقیه رضی الله عنها تا ام عبد الله او عثمان رضی الله عنه تبا ابو عبد الله ویل کېدل دا د حبشي خبره ده چې کله دوی مدینی ته رال دا دویمه هجری وه او د مدینی په قیام کې ډیر عجیبه حالات رالل په دې دوران کې حضرت رقیه رضی الله عنها بیماریږي او دا هغه دور دی دا هغه وخت دی چې کله مسلمانان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره د بدر تیاری کوي او مسلمانان د بدر د غزوې لپاره روان وي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د حضرت رقیه رضی الله عنها حالت ویني په هغه ټیم کې رقیه رضی الله عنها بیمار شوی وي نو حضرت عثمان رضی الله عنه ډیر شوقین وي چې زده رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره په دې غزوه کې شرکت حکم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حضرت عثمان رضی الله عنه د خدمت لپاره هغه په مدینه کې ایثار کی او ته فرمایي چې ستا فریضه دادا ستا ډیوټي دادا چې ته د رقیه رضی الله عنها خدمت وکړه حضرت عثمان رضی الله عنه هلته کې ایثار شي او هغه په غزوه بدر کې شریک نشي په دې منځ کې یو بل خبره کوم چې کله دی په مدینه کې پاتې کیږي نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باقاعده د خپل لور رقیه رضی الله عنها کور ته زیرا زی او د اغه ته پوس کوي یو ځل ګوري چې دا کله وردن نشو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حضرت رقیه رضی الله عنها کور ته وردن نشي نو ګوري چې دا د خپل خاوند حضرت عثمان رضی الله عنه ویخته وینځي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ډیر دعاګانې وکي او ته فرمایي چې حضرت عثمان رضی الله عنه زما ډیر نږدې دی ما ته ډیر نږدې دی او زما ډیر خوښ دی او څومره چې د خدمت کیږي نو زکه خوشالېږم او د خپل خاون هم په دې طریقې سره خدمت کوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به ورته کله کله د خپل کور نه پخکړې شوی سالن پوخ سالن به لیږه او حضرت رقیه رضی الله عنها به هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وخت په وخت چې کوم نه نو د مینی او د پیرزونی کانی خوراکونه د خپل کور نه لیږه